پارسو رپورټونه دا دي چې ولی د فتن قندوز ته دومره د مهمو هیوادونو او د افغانستان مهم چارواکو سفر وکاو د پام وړ وګرځیدو. بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو بستاسو مننه وکم او خپل سلامونه احترامونه ټول اوریدونکو ته وړاندې کوم. زنن چې د ورپورې های پلاوی دلته راغلی واقعا د ولس او د ادارې او زموږ د ټولو تقریبا د یوې هفتې را په دې خوا د لپاره امدګي درلودل او موږ د لپاره مکمل هغه کوم چې د خلکو وړاندیزونه و د خلکو پیشنهادونه و او دلته د امنیتي ځواکونو پر مختلفو برخو باندې دلته د هغوی اړتیا وزارتونو په دې باندې موږ امدګي نیولې او نن په دې پلاو کې چې تاسو خبر یاست په دې کې د غوڅ ملاتړ او د عمومي قومندان او د دې سره تقریبا نه نور سفیران او د هیوادونو لوړ پوړي ډیپلوماټان ورسره نه یي سب دا مې یاد کړل وبخې چې خبرو کې مداخله وکړ غواړم لکه ستاسو د دې بودن استفاده وشي پوره معلومات اخلم د څه ډول پروژو د عملی کېدو ژمنه وشوله او څومره وخت به ونیسي چې د قندوز خلک هغه ګټه وګوري کوم چې تاسو یاد کړ چې هغه ډېری غوښتنې لرلې لومړی خو موږ دلته هغه اولین ترجیح د امنیت د بهتری لپاره ده د هغه ځایونو چې تهدید دي د تهدید را خلاصولو په خاطر باندې دلته د قواو هغه منظم استعمال د قواو تشکیل د قواو هغه اکمالات تجهیزات موضوع ده دوه موضوع هغه پروژې چې په دې ولایت کې چې لکه د هوایي ډګر او د ځینو مهمو اړینو پلونو او د ځینو مهمو سړکونو او بل خصوص هغه تاسیسات چې د شیرخان بندر او هغه تاسیسات چې دلته په مرکز کې نور اړین دي هغه ټول باندې دلته د خلکو وړاندې زوره موجود و او زه امیدوار یم چې په راتلونکي کال کې او یا په روان کال کې ځینې موږ ورته رسیدګي وکولای شو او زموږ سره په دې برخه کې مرسته وکړي. تاسو امنیت یاد کو د ولایتي شورا مسؤلانو امنیت مسله ذکر کړی و چې درې ولسوالۍ یاد کړي. کندوز دوه ځلی د سقوط سره مخامخ شو او ګنج میر خلک به زه شوی دي اوس وخت کمی سیمه ستاسو د وسلوالو مخالفینو سره دي او په وړاندې دولت او خصوصا د ناتو قوات سره په دې کې څه اقدام کولای شي د کندوز ولایت غیر د درو ولسوالۍ چې هغه نوې تاسیس شوی دي نور ټول ولسوالۍ فعال دي او د ولسوالۍ دروازې د خلکو پر مخ خلاص دي منتها ځینی ولسوالۍ شاوخوا ځینی تهدیدونه موجود دي دغه تهدیدونو د منځه وړلو په خاطر باندې زموږ د قواو منظم او پروستا او بخې تاسو وایي نوې تاسیس شوې درې ولسوالۍ دولت اختیار کړي د دې لپاره چې نوې دي باید نام نه یې د بل چا اختیار کړي که نوې او زړه څه یعنی څه مقصد دی نه دا د دې چې د دې د تشکیلاتي برخه د دې چې دا وسنۍ نوې منظور سوي دي او دا ولسوالۍ اصلا د امام صاحب د ولسوالۍ سره یو ولسوالۍ نشته ده او بل ولسوالۍ د قلایزال سره چاردره ولسوالۍ او قلایزال سره نشته ده نو دا ولسوالۍ چې په خوا هم د مخالفینو په لاس کې وي کوم وخت چې د دې ولسوالۍ هغه منظوري ورکول سوی ده او د منظوري نه وروسته په هغه منطقه کې یعنی زه تاسو وبا خې نه میسب د څه مشکل سره نه مواجه کوم خدای مکه چې اوس ډیر جزئیات پورې باید تاسو خبر وسی پښتنه دا ده چې هغه ولسوالۍ ده که نوې ده که زړی که یو کله یا حتی علاقه داری چې په خوا سیستم او نفوس د افغانستان ده د دولت مکلفیت ده چې خدمات ورسی که تاسو په واک کې نه دي نو تاسو په غیاب کې د هغې فیصلې کوئ اصلا داسې دی چې دلته خو موږ دغه خپل ټول امکانات ګورو او خپل د امکانات سره سم خپل لمړیتوبونه ګورو زموږ په لمړیتوبونو کې همدغه دقیقت چې کار کوو همدغه ولسوالۍ چې فعاله دي د دغو ولسوالۍ د امنیت پراخ کول دي همدغسې بیا د هغه ادارو هغه ولسوالۍ چې نوې تاسیس شوي دي د هغوی ادارو تشکیل د تشکیل سره سم هلته خدمات د خدمات سره سم هلته تعمیرونه جوړول هغه ځای کې تعمیرونه هیڅ نشته تاسیسات نشته نو په دې خاطر هلته دا جواب مې واخستو نایمی سبو بخه یو لنډ او دسه مختصر جواب کرا ترا کی چې امنیتی ځواکونو ته څومره امنیتی ځواکونو ته ضرورت شته چې د قندوز امنیت په وساتي او څه ډول امکانات ته اړتیا ده
زمور امنیتی ځواکونه په ولایت کې هغه د وسنۍ چې کوم مسولیت ورته سپارل شوی یا وسنۍ چې کوم تهدیدات دي د ورټیا لري صرف مشته مهمه خبره دا ده چې د هوایی ځواک موضوع راته ډیره مهمه ده چې نن په دې برخه کې څه وعده هم وسول او څه اقدامونه هم تر سره وسول زموږ ځواکونه دلته مش کمانډو ځواک لرو موږ دلته ضربتي ځواک لرو موږ دلته خاص قطعات لرو او زموږ د خاص قطعاتو د دغه کمانډو د دې د امنیت په نتیجه کې موږ ډیر څه پرمختګ لرو ولې په هر صورت موږ باید د هوایي ځواک په لودلو سره پراتونکو کې ان شاء الله چې ځینی ساحه ده مخالفینو د شتون څخه پاک. بله د کندز والی عبدالجبار نعیمی صاحب کور د ودان ډیر تشکر چې دومره ملمانم درغلی مصروف وي مګر تاسو موږ ته وخت را بیل کو او د کندز په اړخیز امنیت او اقتصاد ټولم خبري شریک کړی کورم ودان.